د عملګرو ملتونو د کرنې د پراختیا د نړیوال صندوق د ریپورټونو له مخې دا د 23 میلیونو ډالریزو مرستو په افغانستان کې د دغې ادارې لومړۍ مهمه پروژه ده چې د کروندګرو د عوایدو د ډیروالي په ځانګړې توګه د ننګرهار، بلخ، سرپل، جوزجان، فاریاب، بامیان، بغلان او سمنګان ولایتونو د ښځو کروندګرو د عوایدو د ډیروالي لپاره تر لاسه لاندې نیول شوي. د باندنیو چارو وزارت د دغه شان پروژو پلي کول د هیواد د کروندګرو د حالت په ښه والي کې مهمه بولي. د باندنیو چارو وزارت د رپورټونو له مخې د خوړو نړیوال سازمان او د ملګرو ملتونو سازمان د خوړو او کرنې سازمان په پروژې سربیره دا د ملګرو ملتونو سازمان د کرنې د پراختیا لومړنۍ پروژه ده چې تر دریو راتلونکو کلونو پورې به په افغانستان کې پلی شي او کروندګرو ته د پور ورکونې په برخه کې د لارو جوړونو سربیره د مالدارۍ په برخه کې به هم ځینې اسانتیاوې رامنځته شي.